د ننګرهار ولایت خوګیانو ولسوالۍ د قومونو شورا غړو د چنګاغ په دویمه د ویلیدنې پترس کې د ننګرهار والی شاه محمود میخیل ته د ستاینلیک په ورکړې سره په یاده ولسوالۍ کې په امنیتي او رغنیزه برخه کې د پرمختګونو له امله د نوموړي د هڅو له سرړونو قدردانی وکړه. د یاد شورا غړو ډګروال میرزمان خان، حاجي جمیل او یو شمېر نورو د خبرو پر مهال د ننګرهار والی په مشرۍ خوګیانو ولسوالۍ ته په امنیتي او رغنیزه برخه کې د پاملرنې او پرمختګونو څخه قدردانی وکړه، او له همدې امله یې نوموړي ته د شورا له لوري لیکل شوی ستاینلیک ورکړ. همدارنګه په یادو برخو کې د لا زیاتې پاملرنې غوښتنه هم وکړه. د ننګرهار والی شاه محمود میخیل د خوګیانو قومي مشرانو څخه مننه وکړه چې د نوموړي کړنې وستایلې، او ډاډ ورکړ چې نورو ولسوالیو په ګډون به خوګیانو او شیرزادو ته ځانګړې پاملرنه وکړي. هغه زیاته کړه په نږدې راتلونکي کې به د خوګیانو او شیرزادو په ګډون د ټولو ولسوالیو په مرکزي ښوونځیو کې یو یو د کمپیوټر مجهز مرکز پرانیزي چې د لمریزې برېښنا په وسیله به پکې تر وویشتو کمپیوټرې ځای پر ځای شي. نوموړي همدارنګه خوګیانو تر مملي سیمې پورې د 3 کیلومتر سړک د سملاک چارو د بشپړېدو خبر ورکړ، او زیاته کړه د ټولو تخنیکي ستونزو د حل کېدو وروسته به یې تسلیمي وکړي. د غراج د پاتې برخې سړک د چارو د پیل کېدو په اړه له هڅو څخه هم ډاډ ورکړ. د ننګرهار والي د خوګیانو له مخورو څخه وغوښتل چې د امنیتي ځواکونو سره د همکارۍ له مخې په خپلو سیمو کې مخالفینو ته ځای ورنه کړي. د خوګیانو قومي شورا غړو په یاده ولسوالۍ کې د بکو پل د جوړېدو له امله د سړکونو ساتنې او څارنې رئیس انجینر حامد جا هم د سینلي په ورکړ سره وستایو.